बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। زم تاسو تاسو ملګری حماد احمد صوابیوال ستاسو خدمت کې حاضر دی. ډېر ورځ بعد چې زموږ چې کوم نوې ویډیو نه راغلی ستاسو ته په یوټیوب چینل باندې، تاسو هم سوچ کوئ چې حماد احمد صوابیوال نوې ویډیو نه اپلوډ کړي. وجه څه ده؟ زموږ چې کوم مایک خراب شوی د خیره، او دا د نوی مایک چې کوم موږ آرډر کړو د پاکستان نه ورسېدو. وایرلس لایو سټریمینګ مایک دی، دا موږ راغلی 2-in-1 چې کوم دی د دې انباکسینګ به ستاسو مخامخ کوو. دا داسې مایک دی چې تاسو کومه لکه ګرانه به اوس چې کوم موږ مایک راوښتی نو 2-in-1 دی که نه، نو دا د دوه تنو لپاره جدا جدا مایک دی، یوز کولی شي. دغه د دې انباکسینګ به ستاسو مخامخ کوم چې دا څنګه یوز کېږي، د دې وایس څنګه دی، د دې چې کوم د دې نه مخکې چې کوم وایس موږ چک کړو، کوم مایک موږ اخیستی و هغه د یو تن لپاره یو تن یوز کولی شي، د هغې اواز ډېر زیات زبردست و. د هغې لپاره موږ چې کوم دی دا مایک اوس آرډر کړو، ځان سره دا به ستاسو مخامخ د دې انباکسینګ کوو، او انشاءالله زموږ به اوس تاسو ته زر زر ویډیوګانې اپلوډ کوو د خیره. او تاسو به د یورپ کې چې ملکونه کې موږ کنټریز کې ګرځو، د هغې ویډیوګانې به تاسو سره زموږ په یوټیوب چینل ملاویږي. امید لرم چې تاسو به زموږ ویډیوګانې خوښوئ او خوښې کړي به مې موږ ته ستاسو دغه راځي بلکل. او اوس د دې چې کوم انباکسینګ دی هغه کوو د خیره. زموږ چې کوم ویډیوز نه مایک راورسېد موږ خیره، او اوس په تاسو سره موږ مختلف کنټریز کې ویډیوګانې جوړو او مختلفو ځایونو ته به ځو، تاسو ته ویډیوګانې جوړو، تاسو ته به د یورپ حالات پخو چې د یورپ چې څنګه د دغه علاقې دي به تاسو ته ښوم. او انشاءالله تاسو سره مخامخ دی دا 2-in-1 چې دی کوم وایرلس مایک دی، د دې انباکسینګ کوم، او انشاءالله د دې وایس هم تاسو ته کوم چې د دې وایس څنګه دی. راځئ موږ سره اوسئ. دا مایک دی اوس کولاوم په خیره. بسم الله به وکړي د خیره. تاسو ته به ښکارېږي دا 2-in-1 مایک دی. دا یو دغه دی پکې دا کنیکټر غونه کې چې دی دا څنګه موبایل سره ور دغه کې د بلوټوث په ذریعه باندې دواړه دغه کنټرول کوي د خیره. که تاسو که چېرې دوه کسان یې لکه دوه ملګري یې تاسو خبرې کوئ خپلو کې، نو یو سیټ ته ولګي بل سیټ ته، نو تاسو د هغې اواز بلکل تاسو ته به کلیر راځي. داسې سیسټم وله کړی بلکل چې لکه د یو کنیکټر یې ورته لګولې دواړه کنټرول کوي د خیره، دواړه اواز کلیر کوي د خیره، بلکل صفا اواز. د دې نه مخکې ویډیوګانې به تاسو زموږ اواز کتلې، بلکل وایس به بلکل زموږ صفا راته د خیره. اوس د هغې مایک راوښتلې، د هغې انباکسینګ کوو ستاسو مخامخ، او د هغې وایس تاسو چې کوم که د هغې وایس تاسو چېرې خوښېږي نو تاسو وایرلس لایو سټریمینګ مایک چې دا تاسو اخیستی شئ د خیره. پاکستان کې چې پرایس پهیږي تقریبا 5,000 روپۍ باندې دی، او دلته خو مونږ وکته خو دلته موږ ته میلاو نه شي، نو ما ځکه پاکستان ته راوغوښتو. اوس تاسو مخامخ دي انباکسینګ یې کوو، انشاءالله تاسو سره په ویډیو کې بیا شیر کوم د خیره. دا یا کنیکټر دی تاسو ښکارېږي په سکرین باندې، او بل چې د خیره یو دا مایک دی د خیره، او انشاءالله دا بل درته هم دا دا دواړه مایکونه ستاسو مخامخ دي. دا 2-in-1 چې ورته ویلی شي دا ستاسو مخامخ، او به تاسو ته چې کوم د خیره د ویډیو به تاسو ته کوم د خیره. دا اوس مونږ هغه کړو، او اوس د دې اواز په بل موبایل ته تاسو ښایي. دا اوس ستاسو مخامخ ته کنیکټر ما ولګولې موبایل ته لګېدلی دی، او اوس د دې درته وایس چې کوم چې د وایس څنګه دی که نه، د په باره کې سره معلومات شیر کوم د خیره. او دا اوس دا اوس دې کنیکټر اوچت کړی دی، او دا یو مایک په اوس ولګوم فعلا. دا یو مایک تاسو چې کوم که نه نه بعد درته د بل هم وایم د خیره. هغه چې تاسو دوه کسان یې نو بیا دواړه یوز کولی شي، د یو تن لپاره یو کار کوي، کاپي کار ده کوي. دا اوس وایس شو سره مخامخ دی موبایل کې. هلو دا اوس ما وله د وایس ریکارډینګ وکړو، هغه اوس تاته شو کوم چې د یې اواز څه ورته راځي. تاسو ښکارېږي څومره صفا وایس یې راځي، بلکل صفا وایس دی، ځکه چې دا دې نه مخکې کوم مایک دی ما یوز کړی دی خیره، د دې اواز بلکل زبردست دی. او تاسو غواړئ د دې مایک په باره کې چې کوم ویډیو انباکسینګ ما تاسو مخامخ وکړئ انشاءالله. که چېرې ستاسو دا ویډیو خوښه شوي دا ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. اوس په تاسو سره زموږ د خیره ښایسته نوې ویډیوګانې میلاویږي، او تاسو سره په خپل یوټیوب چینل باندې شیر کوم د خیره.
زموږ فیسبوک پیج ته راشئ. فیسبوک پیج باندې چې کوم زموږ نوم دی حماد احمد سوال ګل پیج دی زموږ، او په دغه باندې زموږ یوټیوب چینل دی. او امید لرم چې ویډیو به خوښه شوې وي. که ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. اوس خپل ورور حماد احمد سوال ګل ورله اجازت ورکوئ چې هر ځای خوشحاله آباد اوسئ. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. په لوی الله سپارم. الله امان.